دریس ټکای مولګو یو دا یو څه یار پاره او په دی باندې او څه په چاڅو به واره څه دې ته وځه شیشا دا اوس لاړو اته کې اوس موږ دغه دی ورغو څه پات نه نه چې څه نن د هم سره مې ها دته وایم بس چپ کاله پر مون ځان څه پېږه نه دا نه بیری خبری سلام علیکم سلام رمانه خیر دی جی